السلام علیکم زما کشران مشران امید لرم چې ښه به وئ. نن زمونږ CSS Advanced CSS لیکچر نمبر 8 دی چې هغې کې به مونږ ګریډ ډیفاین کوو. دې نه مخکې تاسو فلیکس کتلی چې فلیکس څنګه کار کېږي، هغې کې څنګه موږ یوز کېږي، داسې نه ګریډ هم دی. هغې چې شروع کړو. It's very easy to design flexible responsive layout structure with the row and column two dimension that makes easily to design web pages without using float and position. دې کې موږ ټو ډایمنشن کار کولی شو په کالمز کې او په روز کې. نو دا تاسو ته مخامخ ښکاري. دا یو ډسپلی چې موږ ګریډ ولیکو، نو دې کې ګورو موږ سره دا یو ټو ډایمنشن ښکاري تاسو ته چې دې کې روز دي، کالم دي، پکې 3 کالم دي او 2 پکې رو دي. ټیک شوه. ښه، دې کې موږ ګریډ کې بس ډسکس کوو. هغې کې تاسو مخامخ ښکاري چې ګریډ چې کوم پراپرټیز دي هغه تاسو مخامخ دا ټول ان شاء الله 1 by 1 ډسکس کوو. نو راځئ چې شروع کړو. لومړی د موږ سره ګریډ کالم او روز صحیح شوه. دا تاسو دا مخامخ ښکاري، دا باکسز جوړ دي 1 2 3 4 5 6. ټیک شوه. دې کې دا کالم 1 2 3 دی. ټیک شوه. او دغه شانې دا چې شی کنه دا خو تاسو دا کالم شوي. ټیک شوه. درې پکې کالم دي او دا چې دی رو دی، رو 1 شو او دا رو 2 شو. حدیث کې موږ چې ډسپلی ګریډ ولیکو او بیا ګریډ ټمپلیټ کالم چې 300 پکسل موږ ولیکو 3 دفعه. مطلب دا چې دا د دې چې کوم وډ یعنی کالم وډ د کنده موږ سره 300 پکسل دا موږ سره د په دا 300 پکسل شو. بیا د موږ سره روز ګریډ ټمپلیټ روز دې کې موږ 100 پکسل ورکو. نو د دې سایز چې دی کنه موږ سره به دا راشي 100 پکسل. دی اوس یو دا طریقه چې موږ پکسل کې لیکلی شو او دغه FR کې لیکلی شو 1FR 1FR 1FR. نو دا دغه سایز شو. دغه شان موږ ګریډ ټمپلیټ کالم چې نو په دې کې لیکلی شو ریپیټ یو فنکشن دی. پای کې موږ دغه 3 لیکو 1FR. نو دا به د هر یو کالم سایز چې موږ سره شو دا موږ سره 1FR شو. دا دې پریکټیکلی وګورو. دلته کې وګورو موږ یو ډیف کلاس ورکړی دی کنټینر، او هغې کې موږ دا شپږ ډیف نور اخیستي دي. هغې کې موږ بکس کلاس ورکړی او آیټم 1 2 3 4 5 6 دا موږ آیټم 1 2 3 4 5 6 ډیفاین کړي دي او دې کې موږ مختلف کلرز ورکړي دي. دا ریډ بلو پینک ګرین او ګرین یلو. ټیک شوه. لږ بر راشي چې کوم دا موږ یونیورسل سلیکټر دی، هغې کې موږ مارجن 0 کړی، پیډنګ هم 0 کړی او بکس سایز هم موږ ورکړی دی بکس بارډر بکس. باډي کې موږ هایټ دی ته موږ 100 VH ورکړی دی. بیکګراؤنډ کلر پکې دا دی. ډسپلی فلیکس دی او جسټیفای کنټینټ الاین آیټم دا تاسو ته لاست لیکچر کې ما ډیټیل کې ویلي دي، خو نه تاسو کتل نو تاسو لاست لیکچر وګورئ فلیکس والا. هغې کې به تاسو ډېر اسانه باندې پوه شئ. ها، کنټینر کې موږ کنټینر ویټ ورکړی 900 پکسل، هایټ موږ 500 کړو، یو کلر هم پکې ورکړی دی. موږ به ټول کار په دې کنټینر کې کوو. ټیک شوه. بکس چې دی نو بکس کلر دا دی او فونټ سایز موږ دا ورکړی دی. ټیک شوه. اوس په دې راشو موږ وګورو دا داسې موږ شو کړي. اوس موږ دلته کې راشو او دې ځای کې موږ ولیکو ډسپلی ګریډ او دلته کې راشي ګریډ template columns 300 pixel 300 pixel or 300 pixel. دا وګوره دا موږ 300 دا موږ ډیفاین شو. اوس موږ رو ډیفاین کوو. رو دپاره چې دی مطلب یو ګریډ رو 100 pixel 100 pixel. موږ 2 روز ډیفاین کړو. دا شوي 2 روز موږ سره. دا به د دې موږ سایز دا شو. صحیح شو. او دې په ځای خو فار ایگزامپل موږ ورکړو دا ختم کوو موږ دلته نه او دې ځای کې موږ ورکړو 1FR او 1FR. دا به د سایز هماغه دی او موږ داسې کوو دې ځای کې موږ 2FR کوو. د دې سایز به زیات شي او دا 2 به ورکړو شي. ټیک شوه. دا طریقه د موږ یو فنکشن په توګه باندې کولی شو. ریپیټ 3 دی او دې ځای به موږ ورکړو 1FR. ټیک شو. دا موږ دې ځای کې په ګریډ باندې دا FR اپلای کولی شو. صحیح شو.
دا شان اوس په موږ راشو نیکسټ زموږ سره چې ګریډ ګیپ څنګه ګیپ دا موږ لکه په کالم کې ګیپ کول شو په رو کې کول شو اې دې په موږ کالم ګیپ یوز کوو ٹھیک شو کالم ګیپ ورکو نو او دا رو کې موږ کول شو چې موږ صرف ګیپ لیکو ورکو نه کالم کې موږ کیږي او په رو کې موږ کول شو لکه موږ راشو او دلته لیکو موږ کالم ګیپ دا موږ ورکو 20 پکسل صحیح ده دا ورکو د دې کالم کې دا 20 پکسل تاسو شو کیږي او دلته موږ ورکو رو ګیپ موږ ورکو 30 پکسل او دې کې موږ دا څنګه چې دا موږ وکړو کمنټ او دلته کې براشو دا بولی کومه صرف ګیپ او دلته موږ 30 ورکو پکسل دا کالم او رو په دواړو کې دا ګیپ دا جوړ صحیح ده دا زیات ته لګونه کوي کو ټنګي صحیح شو دا شو ګریډ ګیپ ګریډ لاینز څه ته وایي تاسو ما یو سکیچ جوړ کړی دی په دې کې تاسو ښکاري چې دا چې کوم ریډ لاینز دي کنه دا د کالمز لپاره دی او لاین 1 شو دا لاین 2 دی لاین 3 لاین 4 او دا گرین چې لاین چې دا موږ یو رو ته استعمال دا ور لاین 1 شو دا لاین 2 شو دا لاین 3 شو صحیح ده نو دا کوم 0 بکس 1 بکس چې دا په دا ور لاین 1 دا په دې باندې شروع کیږي او لاین 2 او دا لاین 2 په دې باندې دا ختميږي دا مثلا دا شو اوس دې داسې لپاره دا دې لپاره چې دا کوم دې پوزیشنز تاسو معلومیږي چې دې پوزیشن اوس فار ایگزامپل دا موږ 5 چې کوم باکس ته دا موږ دې سره راولو دا به څنګه راولو دلته کې موږ دا 5 دې سره دې لپاره موږ بس دا کم لکه څه پراپرټي استعمالو دا آیټم 5 ته موږ راشو دلته کې بلکې ګریډ کالم سٹارټ چې دی 1 دی نو دا لاین 1 شو ټیک شو دا دې کې تاسو ښکاري او به دې ګریډ لاین کالم اند دا اند شو ٹھیک شو 2 مونږ ورکو دا شان ګریډ رو سٹارټ 1 دا دې نه سٹارټ شو او دا دې پورې شو دا ګریډ لاین 2 دا دې باندې ختم شو نو دا چې موږ په دې کې ورکو نو دا دې پوزیشن دلته راغلو دلته کې بسرا شو موږ او رابو شو آیټم 5 ته دا شو آیټم 5 دلته کې ګریډ دلته کې راشو دا دې موږ ګریډ کالم سٹارټ ګریډ کالم سٹارټ دا بدل کې 1 ورکو موږ صحیح ده او دا څنګه موږ دلته کې ورکو ګریډ کالم اند موږ ورکو 2 صحیح ده دا څنګه براشو ګریډ رو سٹارټ موږ 1 ورکو او دې په کاپی والو دا اند چې موږ ورکو دا په موږ سره 2 دا دلته راغلو 2 نو دلته کې راشي دا ور موږ سره دا ور 5 چې دی کنه دیز نه موف شو دې سره نو دا تاسو ته د دې موږ دا دلته کې انسپیکټ کما او دا بل لاندې کو صحیح شو یا دا موږ دې نه موف کو دیس دا براشو انسپیکټ کې لیاوټ کې دا ډیو ډاٹ کنټینر دی دا غو د دې پوزیشن دی دا غو دا 1 2 3 4 دا کالم شو او دا 1 2 3 دا موږ سره رو شو نو دا و دې چې 1 1 2 او 1 2 دا پوزیشن موږ دلته کې ورکو نو دې چې تاسو ښکاري چې دا 5 دلته کې راکو شو حدیث کې وګوره دا موږ شارټ کټ هم لیکل شو ګریډ کالم 1 2 by 2 او ګریډ رو 1 by 2 دا نورم دا موږ شارټ کول شو دلته کې موږ لیکل شو ګریډ ایریا ټیک شو 1 1 2 2 دا به څنګه کوو موږ دې ستو راشو او دا به موږ په دلته کې کمنټ او دلته کې راشو ګریډ کالم دا 1 by 2 صحیح ده او دا څنګه رو دې پاره رو 1 by 2 دې ستاسو راځي دا وګورئ موږ په خپل پوزیشن باندې ده دا څنګه نورم شارټ کولای شو اې دې پاره موږ داسې کار کوو دا به کمنټ کو او دې ستاسو راځي دلته کې بلکې ګریډ ایریا 1 1 او بیا د 2 2 دا و دې باندې سفر موږ 5 بوکس خپل پوزیشن باندې
دا خو شو تاسو grid position grid span دا ته وی چې لکه مونږه مرج کوو دا ګور دا کالم چې دی 1 2 3 کالمونګه دا چې د درې وړه مرج کون والو د دې لپاره موږ سیستم والو دا گریډ کالم سٹارټ چې د سٹارټ موږ لاین 1 نه وایستو او گریډ کالم اند موږ لاین 4 مطلب 1 2 3 4 دا دیږي پورې راشي دا پورا دا ولا مشو او د توي سپین دا څنګه دا ذکر وو دا آیټم 1 باندې موږ استعمال کو دلته کې وراشو موږ آیټم 1 ته دیږي کې ته وراشو دا موږ اوس کمنټ کو آیټم 1 ته وراشو گریډ کالم 1 او گریډ کالم n چې دې موږ سره راشي 4 دا دلته کې راشو دیږي کې دې سره راځي سٹارټ start شو او دیږي کې بشي دا end ٹھیک شو اوس دې سره راشي دا ګوره دا دیز نول دا دیږي پورې دا پورا مات شو صحیح ده وی غنډه شانې مونږ اوس دي کې مختلف مرجنګ کول شي په کالم کې مرجنګ کول شي په رو کې دی شي تاسو مرزي چې تاسو لګا ګوره یو لے اوټ تیاریږي چې څنګه تاسو په براوزر کې ګور یو لے اوټ چې بر نیویګیشن نه دی خو لیفټ سایډ ته سایډ بار نیچه فوټري ټیک شو د دې لپاره دا ګریډ ډیر ښه زبردست استعمالېږي د دې لپاره دا شو تاسو سپین بل دې گریډ ایکسپلیسټ او امپلیسټ ها ایکسپلیسټ دا ته چې دلته کې ګوره مونږه دا کوم ډیفاین کړی دی رو ان کا کالم د لپاره سایز نو دا ګوره الریډي 300 دی او گریډ مونږ سره دا خدا څه کار دی دا مونږ صرف یو رو د لپاره دی دلته کې تاسو ته خایم خو چې فار ایگزامپل نیکسټ رو وینې دی لپاره ګو د سایز دغه دی مونږ به دا امپلیسټ چې د ایکسپلیسټ ته اړو نه دی لپاره مونږ سیستم والو اې دې لپاره دا د برابرولو لپاره موږ صرف گریډ اټو روز وکونو هغه دا برابر شي دا څنګه دلته کې راشو او موږ دیږي کې دا یو روکو ټیک شو اوس دلته کې راشي دا وګورئ یو منټ دا وکوم ختم ټیک شو او بیا دلته کې راشو دا و دې سایز ډېر به انتها شو صحیح ده دا ډیفاین نه دی دې لپاره موږ دلته راشو دلته کې ولیکو گریډ اټو روز 100 پکسل ٹھیک شو دا اوس برابر اوس دلته کې موږ ولې موږ نور روز دې سره اټو په نوبل دا زه درې روز والما او د زره اټ کما نو دا وګوره چې څومره دې څومره موږ روز اټ کیږي د دې خپل اټو یو چې کوم ویټ اور هایټ دی کنه نو دا به تاسو نه already auto defined next means so the align items چې څنګه دی دا و دي خپل alignment ته start center او end alignment چې موږ start ولیکو دا به ګوره بره راته راشي به next align item موږ center کو مستب شي او دا به end کوم دا موږ سره end شي ٹھیک شو دا زګور موږ به راشو دلته کې براشو موږ دلته کې الاین آیټمز سٹارټ دلته کې راشي دا سٹارټ شو دلته کې تاسو شو کیږي څنګه دا موږ انسپکټر شو او دا وګورئ تاسو دې دا نه لیکنه سٹارټ لاله صحیح ده اوس دلته کې موږ کو سنټر چې موږ دا وګورئ دا موږ سره سنټر کړل صحیح شو او به موږ دې په ځای کې دا اند دا و دا end طرف شو دا شان دی چې دا کوم دا دی په ځای موږ next align self چې دا هغه په ځانګړي موږ په راک لګو په 2 کې لګو item 2 کې align self center دا ور دا چې دا center ترالو او موږ وړو چې دا موږ وړو end ته موږ سره end ترالو ورسې دی باندې ٹھیک شو اجي next موږ سره جی سړي next موږ سره self شو تاسو ما پریکټیکل تھیوري نو مخکې پریکټیکل next موږ سره justify item چې دی نو دا
دا خو لاندې باره کېږي. ټیک شوه. اوس دا په منځ کې ارجنټلی به موږ د دې سیټینګ څنګه کوو. موږ جسټیفای آیټم سټارټ اینډ ټیک شوه. نو دې لپاره به راشو موږ دې ځای کې او دا خو الریډي موږ سره دلته کې راشو دا جسټیفای آیټمس دا به کوم سټارټ دا به دا دې سټارټ ته راخو. دلته کې به یو کار وکړو. دلته لاندې راشي دا وړوکی دلته غټ وکړو. دا دې لپاره به موږ دا کار الټ ونیسو او دا چې موږ دې سره سلیکټ کړو نو دا ټول څه کېږي. دا هم د یو ویس کوډ یو کمانډ دی ورته غوندې. دلته کې به آیټم ولیکو آیټمس. ټیک شو. اوس دا کوو صحیح. دا درونه راشو دې نه موږ دا ختم کړو. دا صحیح شوه او دې په ځای به دا موږ ورسره سټارټ کړو چې داسې. ټیک شوه. دا موږ سره شو سټارټ. صحیح. دا سټارټ کې شو. ها دا موږ دلته سنټر کړو نو دا جسټیفای کنټینټ سنټر کې شوې. صحیح ده. او دې موږ سنټر کې کړو. دا ورته ټول آیټمس چې کوم ایلیمنټس دي دا تاسو ته په منځ کې راغلي. تاسو ته دا ښکاري. صحیح ده. او دا موږ اینډ هم کولی شو. دا به ټول لاړه اینډ ته. دا خو الریډي سنټر کې دا به تاسو سنټر کې شو کېږي. دا اینډ ته لاړه. ټیک شو. او دا دوباره سنټر ته کوم چې تاسو ته ښکاري. دا به ټول اساس سنټر ته شوي. نو امید لرم چې په دې ګریډ باندې به تاسو رسېدلي وئ. دا چې څومره سټیپس دي دا تاسو په فالو کوئ، په دې اپلای کوئ، په دې پریکټس وکړئ. چې کوم ځای کې مسلې ماته ویلی شي هېڅ خبره نه ده. اني ټایم تاسو ماته ویلی شي خو دې باندې پریکټس ضرور کړئ. دا مخکې استعمالېږي. ټیک شوه. پلس هم استعمالېږي، ګریډ هم استعمالېږي. نیکسټ زموږ لیکچر به وي هغه به د براوزر لیاوټ چې دا موږ ویب سایټ لیاوټ په څنګه جوړو نو هغه انشاءالله نیکسټ لیکچر کې ملاقات کېږي. پر خپل ځان خیال ساتئ او د الله په امان.